بسم الله الرحمن الرحيم راتمو تاسې د نن ورځې په درس کې سیستم په کنټرول پینل کې سیستم کې چیرې تاسو سیستم کلیک وکړئ نو په لومړۍ برخه کې دلته تاسو ته د وینډوز په اړه کې معلومات درکوي چې په دې کمپیوټر کې اته وینډوز انسټال ده په دومره کار کې جوړ شوی ده د مایکروسافټ کمپنۍ لخوا ټول حقوق یې خوندي دي په دویمه برخه کې د سیستم په اړه کې معلومات دي د دې کمپیوټر پروسیسر دا کورای 5 دا او ډبل پروسیسر لري دا د کمپیوټر په اخیستلو کې له تاسو سره ډېره مرسته کوي نو هغه کمپیوټرونه چې ماډل یې لوړ وي نو هغه په دې ځای کې معلومیږي او ریم یې 4 GB ده دا هم معلومات یې درکولی دي سیسټم ټایپ 2 GB آپریټینګ سیسټم فیلن کې ده او ټچ او پین هیڅ نه کوم ټچ سیسټم پکې فعاله ده کمپیوټر ټچ کار نه کوي او نه په قلم باندې کار کوي او همدارنګه د کمپیوټر نوم همدا نوم ورکړل شوی ده دا تاسو کولی شئ له انسټالیشن سره ورته تغیر کړئ او دا یې پروډکټ کې ده وینډوز اکټیو شوی ده نو په دې کې داسې سخت کوم شی شتون نه لري راځو موږ تاسو په دې پسې بیټ لاکر اینډ ډرایو انسکرپشن وایو که چیرې تاسو په دې باندې کلیک وکړئ نو دلته تاسو ته د خپلو کمپیوټر ډرایوونه درښودل کیږي دا ډرایوونه درته ښودلي دي تاسو کولی شئ هر یو ته قلف واچوئ پاسورډ واچوئ فرض مثال سي ډرایو ده دې ته قلف نه لویږي ځکه په دې کې وینډوز شتون لري که چیرې تاسو کلیک وکړئ نو جواب درکوي په دې باندې یعنی دا کې وینډوز شتون لري دا نه قلف کیږي همدارنګه مثلا زما په کمپیوټر کې ډي ډرایو ده ای ډرایو ایف ډرایو هر یو چې موږ وغواړو هغه ته قلف اچولی شي پاسورډ په دې کلیک وکړئ د صفحه راځي نو دلته پاسورډ لیکلی دی یو د پاسورډ ټو لاک د ډرایو نو که چیرې تاسو کود راچول وغواړئ نو دا کلیک وکړئ د خپلې خوښې پاسورډ ولیکئ خو کوشش وکړئ غټ پاسورډ ولیکئ او دلته یې دوباره تکرارن پسې ولیکئ کله مو چې ولیکل نیکسټ وګیا او فینش یې کوئ نو دا د یو څه وخت لپاره دا ډېر وخت نیسي نو کله چې دغه قلف کیدل جریان پیدا کړي نو تاسو باید خپل کمپیوټر چالان وساتئ مه یې بندوئ کله چې بند شي نو بیا ځینې وختونه په خپل سر دغه ډرایو قلف کیږي مګر یو وخت بیا کیدای شي دغه ډرایو یو ناڅاپه په مشکل کې واقع شي او نو تاسو به یې فارمټولو ته مجبور کړئ نو په دې سره تاسو کولی شئ هر یو ډرایو چې تاسو غواړئ هغه قلف کړئ بل راز موږ تاسې مهمه برخه په دې کمپیوټر کې په کنټرول پینل کې چې وایو نورې برخې مو تدریس کړې دي هغه ډیوایس اینډ پرنټر ده که چېرې تاسو په دې باندې کلیک وکړئ نو ستاسو له کمپیوټر سره وصل شوې الې ټولې درته کوي اول ډیوایسز کې دلته لیکلي دي ایچ ډي سي ډي سي ډرم یعنې د ما له کمپیوټر سره فعلاً سي ډروم وصل ده که چېرته زه سي ډروم ځینې وکاږم نو دا به ورک شي او دا د کمپیوټر عمومي مانیټور ښودنه راته کوي او ماوس ما فعلاً خارجي ماوس نښلولی که چېرته زه دا خارجي ماوس له کمپیوټر نه وباسم نو دا به ورک شي مثلاً زه بېرته دا کمپیوټر خارجي ماوس وتاچوم خارجي ماوس مې ورته واچول نو دا بېرته ماته ښیي راځوی دا مور کوو فرض مثال د ما له کمپیوټر سره فعلاً دغه موبایل هم وصل ده که چېرته زه دا موبایل وباسم یعنی هغه کیبل اوټ کړم نو دغه ځای نه هم ورکیږي نو په دغه ځای کې موږ ته ښودل کیږي چې له کمپیوټر سره کومې الې فعلاً وصل دي او د لاندې دلته پرنټرونه دي مثلا د ما له کمپیوټر سره همدغه پرنټرونه ټول انسټال دي په دې کې دغه ایچ پی لیزر جیټ پروفیشنل ایم یولس 2 دا پرنټر د لاسرسي وړ ده او دا نور پرنټرونه هم چنان دا هم دا دوه پرنټرونه او یو دا سکینر په دې کې ځینې پرنټرونه د وینډوز انسټالیشن سره اوتومات دلته راوړل کیږي نو هغه موږ تاسو په عادي حالت کې نشي استفاده کولای تر دې ځایه پورې بس دا نور به په بل لیکچر کې تشریح